دا کیسټ په فرمایش ده خانزاده ډکیږي او په دې کې سازنده ربابي بنوم په خپل حوالې محبت او تبلی والا نثار باجې والا سواتی او ګونګروګانو والا مناسته اواز د فضل خیم او میداوی کې بزرین خان دکان نمبر 4 کې سخانه کباړی بازار پیښور ښار کې یو کیسه شروع کوم ډکه د غم دی کیسې ته به مې غوږ کېږدي حلم وشورو به عجبه او د غم داستان شي لن په اوښکو به د هر سړي ګریوان شي
کی چې به سخی جین جان شزاده
شو غرب غار او دا خبره دی را
راوی تا حوالا کرام پتل بار
بچیا پوڑا خلو کسوان بی بچی پوڑا خلو کسوان چرازینو دا جمال راوڑا بان جوار کی ور تغویر شیر دادا درات لو خوز مانشتا ایرادا یا بنتون د پښته پاسه ناسته
ورش نخکل ده غل ده بینا بیلتون ده پرش ده پاس ده داسته بشه زاده ده جون زیلی پری که بینا یه بیلتون ده پرش ده پاس ده داسته خدایا یه ده خان زاده نشیر زاده جدا کوی لالزادا باورپان وڑوکے پرمیش عبدالوحاب فضل قادر میر زمان خان وحاب
امیرزاده ډریور خانزاده وړوکی جمعسید یو خوا یو کوی پریاده بل خوا بوی دړی راوړي خلک ور کور ته بل بل آدی خو پرېږده چې دې دړو ته تودېږي اوس ټانګ راخېږوي خلک کوزي دي او چې ټانګې د دې اوبو نه خېږبنه شهزاده تلانې پروسای ختله او یو کس غږ وکړو چې لاندې تیو تن دی زما خیال دی چې شورو یې زل کدن دی او چوبونه یې بارک شهزاده و او د ټانګې لاندې شی وغندده ¡Puzzle!
بزم وڑا ساتیم سرکور کلا کوی مے او درن صحت لبے پور تا جنازہ شی او کڈ کور بے بہار پ دروازہ شی اگے تشن دے پاندا زنو او ہلتے او کرش زاد لو جنازہ
فضل مامو شروید فضل مامو داو دا یادگار دی او بشر دی دا فرمایش ما تکا فضل قادر دی دا پارا دا بید خنزاد دورا ورا غمان دا شرزاد دند پسل گو ام سر تا جانا او سنام تڑا ناستی پیو او زود وانا وقت زل کا دند زمان وقت زل کا دند زمان ٹولی او سلگ شمار کا او پات دا جہان درا خبری نمور و پلار کا زر کوا بشرا تا دا خوبا او را بیدار کا او زنبالی دنیا تا مخخا یکی را کغانا او زنبالی دنیا تا مخخا یکی را کغانا وقت زل کدن دا پسل بونا آلو بادر جالو ساس بکرالا دنیا تا پاتے نیم یو سہتا بیا بدی دن ناس رکی گی پا قیامتا رب دی راتا غیل کی گور کی ڈیر شتا مصیبتا برخدی ایمان میں دا حلا یپ در کی گوانا برخدی ایمان میں دا حلا یپ در کی گوانا وقت زل کا دند پسل گو یم سر تا جانا زنا میں تڑا لاستی پیوان زمرا خبر میں ٹول یارا یکا مارا مرمرا خبر میں ٹول یارا یکا مارا وقت دل کا دند پسل گو یا میں سر کا جانا سنا میں تڑا لاستی پیو هر زائل رات پو سری خید لاس سپن کفن سیار کڑکی ما کوا ویسواس رزق دا خوراگ مش پٹولا او دنیا خلاس وائی رب تک جانچی دا گوگلا یہ مثال آنا وائی رب تک جانچی دا گوگلا او مثال آنا وقت زل کا دند پسل گو نسر کا جانا او زنا میں تڑا لاستی پیو او خوزا ودوانا وقت زل کا دند پسل گو پکی را دی
بشوي كلي په مقام کې یې په خانزاده راځي درانه نو درانه غمونه یې چې خانزاده دې خبردار خبردار شه ضرور د غما او لکټال زنګیدنه پردی خوګی کبا جما یه دا شیر ساده دا غم داستان او در تکوم یه انبای نظیر دامی قسم ده و قسم ده او دشوی کلیب پی طول جارو شوی کلی گیر چاپیر یا دغم میرو نخان زادنو پکور کیو یا سنور کوٹی سنور دالانا و دالانا یا نشیر زاده ویری پسرو غرمو کوا Thank you.